أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته معزز و سامعين و حضرات پی ٹی وی نیشنل پی خبر د سیمینا د حی علی الفلاح پروگرام سره مستاسو په خدمت کې حاضر یو. زمونږ د نن ورځې موضوع صبر و استقامت. معزز و سامعین و حضراتو، قرآن عظیم الشان یو خبره هم زمونږ د پاره دستور حیات او منشور زندگی جوړې دی شي چې قرآن کې الله یو ځل د یوې خبرې حکم وفرمایي، هغه زمونږ د زندگی د دستور د پاره کافی دی، زمونږ د ژوند د منشور د پاره کافی دی. مگر صبر یو داسې صفت دی چې الله تبارک و تعالی د دې متعلق قرآن عظیم الشان کې د سلو نه زیاده پیرې الله په قرآن کې د دې متعلق فرمایلی دي. چرته الہ العالمین ان الله مع الصابرین سره ارشاد فرمایي، او چرته وبشر الصابرین سره ارشاد فرمایي، او چرته د یا ایها الذین آمنوا اصبروا سره ارشاد فرمایي. مگر دا دومره ډیرې پیرې چې الله تبارک و تعالی په دغه صبر باندې مونږ او تاسو ته آیاتونه را نازل کړي دي. مقصد دا دی چې د دغه سیز ضرورت د مسلمانانو ته، د مؤمنانو ته، د انسانانو ته ډیر زیات دی. صبر یو داسې صفت دی، دا یو داسې میوه ده چې دا الله تبارک و تعالی دغه صفت کم انسان کې واچي، یو کم انسان ځان کې دا صفت راولي، نو د معاشري لحاظ سره که انسان وګوري زما او ستا د معاشري تمامې پریشانیانې، جنگ جګړې، د یو بل نه نفرتونه، که د صبر غوندې صفت په دغه خلکو کې راغی، د انسانانو کې راغی، دا به ټولې ختمې شي. په یو معاشره کې اوسیدونکي انسانان د یو بل خبره برداشت کول، د چا سخته یا د چا نرمه خبره، یا د چا داسې یو خبره چې د هغوی په مزاج باندې دا درنه ګرځي، او دوی دغه خبره برداشت کی، صبر په دې باندې وکړي، نو یو بهترینه ښکلی د امن او د خوشحالۍ معاشره دا جوړېدای شي. که مونږ او تاسو د خپلې معاشرې په دغه ګیر چاپیره، په دغه مصیبتونو، په جنگ جګړو باندې او د دغه بې اتفاقۍ دغه ماحول باندې نظر واچو، که د یو کور ماحول مونږ واخلو، په کور کې همیشه کا بې اتفاقي ده، په خپلو کې د رونو اتفاق نشته، د خویندو اتفاق نشته، د ښځې او د خاوند ترمنځ اتفاق نشته، یا د یو انسان د دوست سره چې کوم دی د مینې او د محبت رشته نشته، یا په یو معاشره کې، په یو ځای کې کار کوونکي خلکو خپل ترمنځ د خوشحالۍ ماحول نشته، د دغه ټولو سیزونو، د دغه ټولو بې اتفاقو، او د دغه ټول د دغه ماحول او د معاشري د بدنظمۍ او د پریشانیانو یو بنیاد دی چې هغه یو بل لپاره په زړونو کې، په دماغو کې د صبر او د برداشت هغه ماده نشته. چې کله یو ورور د بل ورور سخته خبره برداشت کی، دغه برداشت په دغه صفت باندې دغه ورور چې دی د بل ورور په زړه کې ځان ته ځای پیدا کی، یو دوست د بل دوست یو خبره هغه برداشت کی او صبر پیو کی، د بل په زړه کې دغه ځای جوړ کی. که یو ښځه د خپل خاوند خبره برداشت کی، د هغوی ترمنځ د جنگ جګړې او د فساد ماحول ختم شي. که دغه شانتی په یو دفتر او په یو معاشره کې کار کوونکي خلک، هغوی د یو بل خبرې برداشت کول، د چا سخته خبره برداشت کول، د چا د خولې نه یو خبره داسې وځي چې هغه د ده په طبیعت باندې بد ولګي، او دی چې دی په دغه خبره باندې برداشت وکړي،
د دغه برداشت په وجه باندې د غزې کې بدامنی ختمیږي، جنگ جګړه نه جوړیږي، فساد نه جوړیږي، د امن او د خوشاله ماحول جوړیږي. معزز و سامعین و حضراتو، صبر یو داسې ماده ده، دا یو داسې صفت دی چې دا الله تبارک و تعالی چاته ورعطا کی، او کم انسان ځان کې دا صبر پیدا کی دی ته الله تبارک و تعالی قرآن کی بیا زیر ورکی وبشر الصابرین، الله تبارک و تعالی زیر و خوشخبری د صابرینو د پاره ورکی. معزز و سامعین و حضراتو، که یو انسان باندې یو تکلیف یو مصیبت راغی او دې د دغه تکلیف او د مصیبت په وخت کې، د امتحان په وخت کې، د آزمایش په وخت کې دې د صبر نه کار واخلي، دغه صبر چې دی دې د الله د جانب نه ملو شوی دغه امتحان باندې دې صابر وګرځي، الله ته دې انسان ته خپل ځان ته قربت ور عطا کی، دغه صفت په وجه باندې الله دې ځان ته نږدې کی. او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په یو حدیث کې فرمایي چې کله د یو بنده نیک اعمال نه وي، دې نیک عملونه ډیر نه کوي، او د ده په عمل نامه کې نیکې کمی وي، نو الله دې د یو امتحان په ذریعه دې آزمو کی، دغه انسان صبر په دغه امتحان وکي، د دغه صبر په وجه باندې الله ده ته خپل قربت ور عطا کی. او هر انسان باندې چې الله کم امتحان راولي، کم آزمائش راولي، د هغې امتحان او د آزمائش د پاره چې کوم دی د رب العزال قانون او کلیه دادا چې الله هغه عمره صبر هغه عمره برداشت د انسان کې پیدا کړي. ځکه قرآن عظیم شان فرمایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها، الله تبارک و تعالی یو نفس تا یو زنده سر تا دغه عمره تکلیف نه ورکوي چې هغه برداشت کولی نشي، بلکې دومره تکلیف ورته ورکوي، دومره آزمایش کی اچي، دومره امتحان پیراولي چې دې هغه امتحان برداشت کولی شي، هغه تکلیف دې برداشت کولی شي. معزز و سامعین و حضراتو، که مونږ او تاسو وګورو امتحانات د رب العزال د جانب نه همیشه په هغه خلکو باندې راغلی دی چې کوم د الله خوښ وي. وګورې انبیاء اکرامو زندگی، وګورې انبیاو باندې الله امتحانات راوستي دي، او الله تبارک و تعالی چې په هغه امتحان کې هغوی صابر ګرځولی دي، الله ورته مراتب ور عطا کړي دي، الله تبارک و تعالی ته خوښ ګرځېدلی دي، او رب لا یزال د هغې صبر نتیجه دا ورکړې ده چې تر وز د قیامت پورې هغه صابرین انسان الله تبارک و تعالی معاشری د پاره یو مثال ګرځولی دي. وګورئ سیدنا ابراهیم خلیل الله علیه السلام چې الله تبارک و تعالی ته ډیر خوښو، او الہ العالمین ورته خپل دوست ویلې، رب لا یزال په هغه امتحانات څنګه څنګه راوستل، او په تمامو امتحاناتو کې چې هغه صابر وګرځېدو، الله تبارک و تعالی په کائنات کې او په تروز د قیامت پوری راتلون کی تمام مخلوق تا هغه مثال له ابراهیم علیه السلام د صبر چ دی هغه وګرځېدو. ابراهیم علیه السلام د خپل بچی په شکل کې یو امتحان پی الله راوستو، اسماعیل علیه السلام چې د الله په لاره کې د هغې قربانی، د الله په لاره کې د هغې حلالول یو امتحان دی د الله. ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام دوانه د الله په دغه فیصله باندې صابر وګرځېدل، رب العزال تر وز د قیامت پورې هغه دوانه چې کوم دی یو مثال د معاشری د پاره وګرځول. دغه شانتي نور انبیا که مونږ وګورو، د نبی پاک صلی الله علیه وسلم زندگی مونږ وګورو، حضور علیه الصلاۃ والسلام د اسلام په ابتدایي ایامو کې څومره تکالیف د اسلام د پاره برداشت کړي دي. خلکو به د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخالفت کو، چا به ورته ساحر ویلې، چا به ورته جادوګر ویلې، چا به ورته چې دی پلارو کې غنی چې دی هغه غورځولی، چا به د هغوی مبارک په وجود باندې خزله غورځوله، چا به د هغوی مبارک وجود چې کوم دی هغه زخمی کولو، او د هغوی مبارک د وجود نه به چې دی وینې سسېدې. مګر صبر اختیار کو د الله نبی، د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د هغه صبر صله حضور علیه السلام مبارک اسلام ته چې دی د هغې صبر په وجه باندې الله عروج ور عطا کو، او هغه اسلام چې مخکې به چا علی الاعلان د اسلام اعلان نه شو کولی، مګر د حضور علیه السلام د هغه امتحاناتو باندې صبر و چې داسې وخت راغی
چو کفار مغلوب شو اسلام اللہ غالب و گرزولو. معزز و سامعین و حضراتو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابو زندگی کا منگراوالو، پا صحابو بانے کم کم امتحانات راغلی دی، سمر ظلم و نشیوی دی، دا حضور علیہ السلام پا صحابو کی او صحابی چی دہاغی ناما بلال رضی اللہ تعالی عنہ دے، سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ دا اسلام پا ابتدائی ایاموں کے سم تکلیفوں برداشت کری دی، درم تکالیف دا اسلام دا قبل اولو نباد ہاغوی تا ملو شوی دی، چی دہاغوی پسین مبارک باندے بے غٹ غٹ گٹ کی خستے او حاغت بیویل چی دا اللہ دا وحدانیت او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت نا انکار رکا. بلال رضی اللہ تعالی عنہ بے دا عربی استان پا گرم و تودو شگو باندے چھ دے ہا بے راخ کلو ہاگا باندے بے گرم گرم گٹ کی خستلے تر دے حد پوری چھ دہاوی مبارک دا وجود نا ہاگا سرمنا او دہاوی اگا غخ باگا دیر گرمائش چھ دے ہاگا بویلی شوا. سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ با صبر کولو، بلال رضی اللہ تعالی عنہ با دا اللہ دا وحدانیت او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالتنا انکار نکولو بلکہ صبر بے پہاگے کولو. دومر ظلم با وسر کفار و مشرکینو حوی با کولو چی دا بلال رضی اللہ تعالی عنہ پخپو کے بے پڑے واچو او زوانانو دا عرب تا بے دا پڑی پلاس کے ولکل او دا مبارک بے پاگا کسو کی راکو دا عربستان پاگا گرم و شگو باندے مگر حوی بیام پہاگے باندے صبر کرے دے. دومر ظلم با حوی مبارک و سرکی دو چی حوی مبارکانو باندے بے چی دے سخت سخت تکالیف راوستل، حوی باندے بچے دے میچن تاولے، حوی مبارکانو باندے بچے کم دے حوی تا بے دا اسلام نا اوردو دا پارا سمر سمر تکالیف فرکول، مگر حوی پا حاغی باندے صبر اختیار کرے ہو. عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ گورے صحابی رسول لے چے دا اسلام دا روڑون بعد پا حوی باندے سمر بظلمون شوی دی، دا اسلام رنبنے خزا چی حاغا شہید شوی دا حاغا دا عمار بن یاسر والدہ محترم دا چی حاغا مبارک شہید کری دا صحابو قربانیانی ور کری دی صحابو دا پدغ امتحانات و پدغ تکالیف واندی برداشت کری دی بیا دا حاوی دا صبر آغا انتہا دا چی رب العیزال دا حاوی دا صبر برکت و نتیجہ کی اسلام تا برے ورکو. تاس اگور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چی حاوی مبارکانو کلا علی الاعلان دا اسلام اعلانو کو حاوی تا تکالیف ملاو شو، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ چی دا کربلا پا میدان کی پا حاوی باندی ظلمو نو شو او حاوی پا حاغ ظلم باندی صبر اختیار کو، دا آغا صبر نتیجہ اللہ داو گرزولا چی ہمیشہ دا پارا اللہ اسلام غالب کو او نن دا تروز دا قیامت پوری جدے تاریخ کی دا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آغا قربانی دا اسلام دا پارا حاغ یاد گرن لے کی گو اسلام تا پی تقویت ملاو شو. معزز و سامعین و حضراتو، پا ہر حال باندی انسان تا دا اللہ پا امتحان و پا ازمائش باندی یو مصیبت چی پا انسان راشی کہا آغا قربت پا حالت کیوی کہا آغا انسان تا بلیو تکلیف راشی چھ پہاگی انسان صبر روکی پہاگا صبر باندے اللہ نعم البدل اللہ بہترین اجر ور عطا کی او پہاگا صبر باندے دے انسان تا دے مومن تا دے مسلمان تا اللہ تبارک و تعالی خپل قربت ور عطا کی او دا اللہ قربت چی چاہتا ملوشی ہاگا عظیم احسان دا اللہ تبارک و تعالی وی. معزز و سامعین و حضراتو، مونگ دا پخپل زندگو کی پا دا سیزونو باندے سوچ پکاری چی مونگا دا صبر پا وجہ باندے پا یو معاشرہ کی چی دے سمر خیر ملاوی گی او دا صبر پا وجہ باندے سمر فائدہ زما استاد زندگے دا معاشری دا سکون را حاصلی گی. اللہ تبارک و تعالی دی دا دا صبر گوندے دا عظیم صفت مونگ اوستاسو پا زندگو کی اللہ تبارک و تعالی دے راوستے کی پروردگار عالم دے مونگا صابرین اگرزئی. محزز و سامعین و حضراتو، دا پی ٹی وی نیشنل دا پیخور دا سیمینا دا حی علی الفلاح پروگرام سرا مونگتا سنا اجازت غارو دا اللہ پامان. السلام علیکم ورحمت اللہ.